هغه اته کلنه ګل ماشومه چې پلار یې د دویم واده د ولور لپاره دا او د دې مور خرڅ کړل. دا اته کلنه ماشومه چې ژاړي او د دې په لاس کې پنسل دی، دا پنسل په خوله متئ بس اوښکې تویوي. ظالم پښتون پلار یې مور په یوه کلي کې خرڅه کړه او دغه لور یې په بل کلي کې خرڅه کړله. د دې ماشومې عمر څه دی؟ 8 کاله دی. دا ماشومه په دې عقیده ده چې پښتانه رحم نه لري، خو پښتنو کې وسیله نشته او زما فریاد یو لره به ما سوا په دې دنیا کې څوک نه سي اورېدلی او نه څوک زما مرسته کولی سوای. دا په دې خبره ده چې پلار د دویم واده لپاره خرڅه کړی یم او زما مور هم خرڅه کړې ده. په پښتنو کې ښځې زبې نه لري، نه خوله لري، نه به اوښکې تویوي، نه به ژړا کوي. که چیرې یوه پښتنه ښځه یا پیغله د خپل حق لپاره خبره وکړي، بیا به یې انجام مرګ وي. په دغه ظلم په دې وحشت باندې د علاقې ملایان او طالبان ښه خبر دي. ای د نړۍ سیالانو، ای د نړۍ پښتنو، دا غږ را سره بدرګه کوي، دا ویډیو شیر کړئ او دغه ماشومه او د دې مور چې په زور جبر جلا سوي دي راځئ سره یو ځای کړو. راځئ له دغه ظلم او له دا وحشته دغه دواړه را خلاص کړو. غږ را سره بدرګه کړئ. خو زه نن غواړم چې د جهان ټول پښتانه باندې خبر کړم چې آیا موږ پښتانه یو که موږ واشیان یو؟ د دې ماشومې غږ به څوک اوري؟ دا ماشومه به له دې ظلم او له وحشته څوک راباسي؟ او دغه ماشومه او مور سې جلا کړي دي، دوی ته به څوک سزا ورکوي؟